بسم الله الرحمن الرحیم راځو اوس ریلینګ یا د سټر خوا کې سیخان لګو ټي ډي وایر فریم ښه دا ټي ډي وایر فریم ناخلو راځو مونږ ټول لار بندو بې له سټار لار څخه سټار لار اخلو اوس مونږ یو نوې لار د ریلینګ لار په نامه سره یو جوړو ځکه چې مونږ ریلینګ جوړو د سټر خوا کې دلته سیخان جوړو نو د ریلینګ په نامه سره یو دغه جوړو راځو لیکو ریلینګ او په لار کې څه اخلو ریلینګ اخلو ریلینګ صحیح شو اوس راځو یو سرکل اخلو ته لیفت کلیک کوو یو انټر یو انچ صحیح شو دا ځان ته رالنډو ټي ډي وایر فریم اخلو تر څو دا پیج سپک شي د زوم سره ښه اوس ای ایکس ټي انټر سلیکټ سرکل انټر او 3 فوټ ډبل انټر نو 3 فوټ یې موږ ته دا راکړلو ډي وایر فریم ورنه دا موو کمانډ سره اخلو د دې ځای نه نیسو او راځو دې میډ کې ږدو اوس راځو بیا موو کمانډ اخلو دا سلیکټ کوو لیفت کلیک دا هم سلیکټ کو انټر هم کو اوس راځو دلته لیفت کلیک کوو ماوس ته حرکت ورکوو 2 انټر کوو څو انټر کوو 2 نو 2 انچ په اندازه دا دې خوا رالو اوس دې نه کاپي اخلو د دې ځای نه نیسو او دلته لیفت کلیک کوو دلته لیفت کلیک او د لیفت کلیک سره نیسو دلته لیفت کلیک کوو انټر اوس راځو دا اخلو او په دې کې اوربیټ اخلو اوس دې نه یو کاپي اخلو انټر سلیکټ د کاپي الو او دا سلیکټ کوو انټر او بیا دا د میډ نه نیسو د سنټر نه نیسو د میډ کېږدو انټر اوس دا راځو سلیکټ کوو انټر دلته لیفت کلیک کوو ماوس ته حرکت کوو 2 انټر کوو 2 انچ په اندازه دې خوا دا راوړاندې کوو اوس دا ځان ته مخامخ کوو تر څو په یو لین موږ ته ښکاره شي او موو کمانډ اخلو دا سلیکټ کوو انټر او دلته لیفت کلیک کوو ماوس ته حرکت ورکوو دا یو لین ته کوو ګوره تر څو هغه بل سټر دغه سټر چې دا ته پناه کوو یعنې یو لین ته کوئ ماوس ته لږ حرکت ورکوو د یا داسې چل کوو چې دا باندې وګو واپس او بیا موو کمانډ چې شفت سره دا نور ته وباسو صرف دا سلیکټ کوو انټر او دې خوا حرکت ورکوو ماوس ته یو لین کې شو دواړه لیفت کلیک نو دواړه په یو لین کې شو اوس راځو دې نه کاپي الو دې باره نه دې نه کاپي او د دې سنټر نه نیسو او دلته لیفت کلیک کوو انټر
اوس راځو هغه بل سایډ ځان ته مخامخ کوو هغې کې هم داسې فټینګ کوو لکه څرنګه هم چې دلته وکړل زوم په واسطه ځان ته را لنډو او دې سره هم هماغسې کار کوو چې دې نه دغه اخلو کاپي اخلو انټر سنټر نه نیسو او سنټر نه چې ونیو دلته لیفت کلیک انټر او اوس د موو کمانډ سره دا اخلو دی خو حرکت ورکو لیفت کلیک کو دی خو حرکت ورکو 2 انټر اوس دا د موو کمانډ دا سلیکټ کو انټر او دلته لیفت کلیک کو موس ته حرکت ورکو دا په لین کو لکه مخکې چې سره کم کړو لیفت کلیک اوس راځو دینه کاپی اخلو دلته لیفت کلیک او مخکې ځو کاپی اخلو لیفت کلیک سره ګورو ټول په یو لین یو د بل پسې رااله ټول په یو اندازه رااله لیفت کلیک انټر دا موږ سره جوړ شلو یو فریم اخلو او دې طرف نه ګورو دا لږ زره ډېر دی په وړاندې شوي او دا موو کمانډ اخلو تر څو یو لین ته شي ګورو چې دا ټول په یو لین دي که نه دا خو په یو لین دي دا هم په یو لین دي او دا هم په یو لین دي او دا هم ګورو هغه طرف نه چې دا په یو لین دي که نه که دې ځینه صحیح نه ښکاري دا चल को चुर टॉप ने गुरु रिवर फ्रेम टॉप چې بالکل معلوم شي چې دا آیا په ولندي کنه دا بالکل په ولندي دا په ولندي دا په ولندي او دا لږ موو سره اخلو خیر لږ نورم را لنډو افیټ وخو چې لین فری شي دا نور ټول په یو لین دي اس ډبلیو وی ته ځو اوس فلات شیډډ وخو او راځو ډرا ته 3D پولی لین اخلو او د دې ټولو په سنټر کې لیفت کلیک کوو او مخ په وړاندې ځو مرکز کنه خې دلته ته ودرېږه خپل مرکز خې فکس په سنټر کې لیفت کلیک کوو د ټولو په سنټر کې لیفت کلیک کوو
انټر. اوس یو سرکل اخلو، یو انټر، یو انچ په شا سره، او دا سرکل چې راځي موډیفای ته راځو، اپریشن 3D روټیټ، انټر، لیفت کلیک، لیفت کلیک. دا ارته وخو چې آن شي. اوس راځو د سر نه بیا کمانډ اخلو، لیفت کلیک 90 درجو کې دا ودرو. د موو کمانډ سره راخلو د سنټر نه، او دلته سنټر کې یا د پولیلان 3D پولیلان په سر باندې ږدو. اوس دا ای ایکس ټی انټر وایو، لیفت کلیک دا انټر، او پی انټر، لیفت کلیک دا. نو ګوره موږ ته دا پیپ راکو. دا لږ غلط ښکاري چې دا څه وجه ده. ګورو دې طرف نه شاید دا سنټر کې صحیح راغلی که نه. بالکل په سنټر باندې فټ دی. دا شلو. اوس راځو دي کې د لاس دي د پاره د ځای کوو لکه موټي د پاره. لومړی ته دا پولیلان هو ډیلیټو، داخلو او ډیلیټ وهو په کیبورډ کې ډیلیټ بټن دغه وهو، یا ایریس اخلو، ایریس کولی هم شي یو خبر. نو هغه هم ته لرې کو. اوس راځو سپیر کمان، د سپیر کمان اخلو، دلته لیفت کلیک کوو، ماوس ته لږ حرکت ورکوو، اوس لیکو 1.5 انټر. همدارنګه بیا دا کمانډ اخلو او راځو پاس سر کې هم داسې یو دغه ورته جوړو، 1.5 انټر. یو ان کمانډ اخلو، دا سره یو ځای کوو، ریلینګ ټول سره یو ځای کوو، ټول ریلینګ څونه چې دلته موجود دي دا ټول سره یو یونین کوو. دا ټول بس داسې چل وکړو چې سلیکټ آل وکړو. سلیکټ آل نه وروسته شفت په ونیسو، دا به سلیکشن نه وباسو. شفت نیسو، دا لیفت کلیک کوو، نو سلیکشن نه ووته. اوس انټر، ګوره لوډ کوي دلته، بس ټول سره یو ځای شو. دا سلیکټ ګوره ټول ریلینګ سلیکټ کیږي، نو دا سره یو ځای شو. همدارنګه ته دې وړو سټیر دپاره هم کولی شي چې دغه جوړ کړي. سرکل واخله دلته په یو انچ شوا باندې، او ای ایکس ټي انټر، سلیکټ دا انټر، او یو فوټ انټر، بیا انټر. موو کمانډ سره راخلو، مرکز نه نیسو، دلته په میډ کې ږدو، موو کمانډ اخلو، بیا دا سلیکټ کوو انټر، دلته لیفت کلیک دی خوا راوړو موس 2 انټر کوو. اوس کاپی اخلو، کاپی دا سلیکټ کوو انټر، او دا راځو دی ځینه لیفت کلیک سره نشو، دلته لیفت کلیک کوو، دلته لیفت کلیک کوو انټر. اوس راځو کاپی اخلو او د دې ځینه دا نیسو، دا سلیکټ کوو انټر کوو، دا دې ځینه نیسو. اوس دې خوا راځو، دلته لیفت کلیک کوو انټر. اوس راځو د موو کمانډ سره دا اخلو او دا سلیکټ کوو انټر، او دې خوا موس ته حرکت ورکوو، یا داسې چل کوو چې موو کمانډ اخلو، دا انټر کوو، او دا د میډ نه نیسو، سنټر نه نیسو، او دلته میډ کې ږدو. اوس موو کمانډ بیا اخلو او دا سلیکټ کوو انټر، او دلته لیفت کلیک کوو، موس ته دې خوا حرکت کړو، 2 انټر کوو چې 2 انچ په اندازه دې خوا راشي. اوس د دې نه کاپی اخلو، دا کاپی کمانډ دا سلیکټ کوو انټر، او د دې ځینه لیفت کلیک سره نیسو، دلته لیفت کلیک کوو،
او بیا دلته لیفت کلیک کوو انټر. اوس ډرا ته ځو 3D پولیلان اخلو او د دې سنټر کې لیفت کلیک، د دې سنټر کې لیفت کلیک او د دې سنټر کې لیفت کلیک کوو انټر. او اوس وته چې 3D پولیلان ریپیټ کوي دلته مې اخلو انټر، دلته انټر، دلته لیفت کلیک، دلته لیفت کلیک او دلته لیفت کلیک انټر. صحیح شو یا کینسل یو. اوس راځو یو بل سرکل اخلو همدا پامدې شوا سره سرکل اخلو یو انټر. اوس موډیفای ته ځو، موډیفای کې 3D لاین انټر، لیفت کلیک دلته، لیفت کلیک دلته، نوی لیکو انټر. اوس د موو کاپی کمانډ سره اخلو، کاپی کمانډ سره اخلو د میډ نه نیسو دلته په سنټر کې ږدو او همدارنګه راځو دلته هم په سنټر کې ږدو انټر. اوس راځو اریز کمانډ اخلو او هغه سرکل د کوم نوم چې دا کاپی راغسي هغه اریز کوو. اوس ای ایکس ټي انټر او لیفت کلیک دا کوو چې سلیکټ شي او همدارنګه راځو دا دایره هم لیفت کلیک کوو چې سلیکټ شي انټر. اوس پی انټر لیفت کلیک دا. اوس ګوره دواړو کې دا رالو دواړو. اوس که دا ځان ته رالل ګوره دا ورکې ماتوالی غوندې دی او همدارنګه دا په دې کې هم دی. نو لومړی راځو دا 3D پولیلان دلته هم سلیکټ کوو او دا 3D پولیلان دلته هم سلیکټ کوو او دا اریز کوو. کله چې دا اریز کوو سیو کمانډ وکړو چې دا سیو شي موږ سره. اوس راځو یونین اخلو، صحیح شو، دا سره یو ځای کوو تر څو دا ماتوالی د منځه لاړ شي. انټر. اوس ګوره هغه ماتوالی د منځه لاړو هم په دې کې او هم په دې کې. اوس راځو سپیر کمانډ اخلو ته لیفت کلیک کوو او راځو دې ته یو انټر، بیا انټر چې کمانډ واخلي او راځو پاس سر کې ورته هم په سنټر کې دغه یو انټر، بیا ریپیټ کوو سپیر د دې دواړو کې هم سنټر کې لګو یو انټر او بیا ریپیټ کوو یو انټر. یونین کمانډ اخلو ها دا د شفټ نیسو دا د سلیکشن نو باسي لیفت کلیک دا سپیر دا سلیکټ کوو راځو دا هم سلیکټ کوو. اوس انټر ګورو چې دا سره یو ځای شو ټول سره یونین شو.